څلورم سرود. د زرنګ د پاچاهۍ ارګ په ماڼۍ کې د هما جامونه ګرځي مجلس جوړ دی. زرینه ملکه بر سر پر تخت ناسته، خادمان او کینیزانې ترې تاویږي. د ساقي مشرانو مخ ته پیالې ایښي، د هر یو ترڅنګ کوپړۍ دي د سرونو، څه په زرو دي پوښلي څه په سپینو. په دربار کې د رڼا د قندیلونو، هر قندیل کې سل خوشبویه ډیوې بلي. د جامونو له ګړنګا سره یو ځای سو، شرنګهار د پایزیبونو د ساقیانو، یا خندا ده یا خبرې د مشرانو. چرته لري د رباب و چنګ نغمه ده، یو ناڅاپه ملکه سوه راولاړه. شور و زوږ چوپ سو یو دم په ټول دربار کې، ملکې په ډیر غرور په هسکه غاړه. د ساکانو پر مشرانو ناره وکړه، یا زما د لوی ټبر سترو مشرانو، یا په توره او په پوهه کې ښاغلیو. پیوستون دې زموږ ټولو مبارک وي، خو نن غواړم چې یو راز درته ښکاره کړم. په ګاونډ کې د پارتیانو د نیتونو، اردوان چې د پارتیانو اوس پاچا دی، لوی لښکر د پارس را ایستی زموږ جنګ ته. پنځه وارې شل زره یې سرتیري، ورسره د ډیر اسونه او اسګاډي. په زنځیر تړلي سل وحشي پیلان هم، زموږ څارګرو یې شمارلي دي پوځونه. اردوان دی را روان د زرنګ بند ته، چې د پیل په زور یې وران کړي یو ناڅاپه. زموږ ښار په لوی سیلاو باندې لاهو کړي، او بیا واړوي هیرمند و خپل وطن ته. زه زرینه چې لمسۍ د تایمریس یم، چې لومړۍ ستره واکمنه زرینه وه. د کوروش د جنګ صوبمنه ها ویاړلې، چې لښکر یې د پارسیانو تار په تار کړ. د خپل زوی کسات یې واخیست له کوروشه، چې د شا پرې کړی سر یې ورنه راوړ، او په وینو د پارسیانو یې خړوب کړ. زما بدن کې هم تاویږي او چلیږي د هغې انا د وینو غورځنګونه. د لومړۍ زرینې بله لور زرینه نن ولاړه د هیرمند په ننګ و نام ده. هیرمند زوی د ساکستان زموږ ورور دی، هر یو څاڅکي د اوبو یې پر موږ پور دی. زموږ د مخ آب و آبرو هم دغه سیند دی، زموږ پټي زموږ باغونه پرې خړوب دي. دا اوبه د ساکستان د وجود وینه، همدا سیند زموږ ډوډۍ زموږ خواړه دي. ټول ساکان د دغه ورور په وجود پایي، دغه سیند زموږ قدرت او سلطنت دی. زه لمسۍ د تایمریس بیا یم ولاړه، نن په ننګ د ستر هیرمند چې زما ورور دی. بل کوروش دی را روان، بل یې لښکر دی. د لومړۍ زرینې روح موږ ته په تمه، هغه تیر تاریخ به بیا نن تکراریږي. ما چې تاسو را بلل یاست له لرې، د یو نوي جنګ پیغام درته لرمه، پر وطن د ننګ پیغام درته لرمه. د ملکې په خبرو کې څه شور و، درباریان ټول په غورځنګ او شور ماشور سول. تر څنګونو شرنګا شرنګ د پلونو تورو، د جامونو شرنګا شرنګ له ټولو هیر کړ. او ګزریات چې د تیشخلو لوی سردار دی، په ادب سره ولاړ تعظیم یې وکړ. ملکې ورته په لاس اجازه ورکړه، او ګزریات هغه سردار د سردارانو وویل تخت برقرار وي د زرینې. اردوان لا له پخوا نه زړګی ډک و، چې د خپل پلار پاچا فرهاد کسات یې غوښته. هغه کال چې اشکانیان بابل ته ولاړل، انتیوخوس باچا د روم راغی جګړې ته، او فرهاد چې د رومیانو د جنګ نه و، له ساکي کڅوالو خواست د مرستې وکړ. د کڅوالو یو لښکر جنګ ته روان سو، په دې منځ کې د یونان لښکر رابیل سو. انتیوخوس یې په میدان یوازې پرېښود، فرهاد دم غنیمت وشمېره صوبمن سو. انتیوخوس یې کړ تالا ترغی په جنگ کې. جنگ وروستی و چې ساکان ډګر ته راغلل، خو مغرور فرهاد په دوی نظر ونه کړ. د ساکانو مشر ورغی پاچا ته، چې موږ ژمنه کړه پوره مرستې ته راغلو، زموږ برخه د جګړې راکړه واکمنه. خو فرهاد چې مست د صوبې په ساغر و، د ساکانو لښکر سپک کړ په دربار کې. د ساکي کڅوالو ستر سالار څروان و، یوناني لښکر یې وغوښت خپلې خواته. یونانیان چې سول ملګري د ساکانو، د بل جنگ توپان یې پورته کړ اسمان ته. له صوبمن فرهاد یې لاره ګودر ورک کړل، د رومیانو په دعا یې اشکانیان کړل. فرهاد ومړ د ساکانو په جګړه کې، ډېرې مځکې یې کړې خپلې زموږ ساکانو. له بابل څخه پارتیان بیرته پر شا سول. اردوان چې اوس ځایناستی د فرهاد دی، قسم کړی چې کسات به د پلار اخلي. ملکه د اوزګریات خبرې اوري، او نظر یې چرته لرې دی جرلی. یو ناڅاپه یې سردار ته مخ راواړو،
د پارتیانو ډېره مځکه وچه سوې لکه وچه بیدیا تندې د اخیستې په ویالو کې اوبه اوس نه بهیږي د فرهاد تر وینو دوی ته اوبه ګرانې اوسنۍ جګړه راپېښه پر اوبو ده د فرهاد کسات به وي او یا به نه وي د فارتیانو په هیرمن پسې لښکر دی د زرنګ او بس ترمنځ د اوبو بند دی په دې بند یې د پیلانو لاس وربر دی خپلو کلیو ته جر باسي څو ویالې به د هیرمن له بستر باسي ازرشید چې د کڅوالو لوی سردار و په ملا ټیټ سو د ساکي زرینې مخ ته زه یم زوی د ستر څروان چې لوی صوبن و زما پلار مغرور فرهاد سره په جنګ سو پیژنده یې د پارتیانو لښکر داسې لکه پیژنې چې خلک د لاس رغوي زما پلار د هغه جنګ کیسه کړه داسې چې لښکر کې د فرهاد یو لوی سالار و د ساکانو لوی اتل ستر پهلوان و نوم یې کک و د همال ستر ټبره په هر مټ کې د څو پیلانو زور و کک د غره په څیر ولاړ او د غره زوی و دی بللو کک کهزاد د پارس لښکرو د فرهاد پاچا ملګری او همدم و د فرهاد او د څروان سالار جګړه کې د ساکانو مخ ته را نغی ښاغلی ویل د خپلو عزیزانو جنګ ته نه ځم خو فرهاد چې د ساکانو تور وخوړ کک د خپل ملګري مرګ ډیر خواشینی زما پلار سالار څروان داسې کیسه کړه اردوان چې د فرهاد پر ځای پاچا سو نو له کک سره یې کرکه و دښمني سوه کک راووت د پارتیانو له درباره چرته لرې کومې دښتې ته روان سو په دې وخت کې د هما د ټبر مشر ځوان همان سو راولاړ چې څه ووایي ملکې په اشاره اجازه ورکړه همان وویل ملکه دې وي خوشحاله د ساکانو لوی هیواد دې تل ودان وي تر هغو چې لمر راخیږي او سپوږمۍ سته تر هغو دې تل ځواکمن ستر ساکستان وي د ساکانو ټول اویا زره لښکر دی خو ځوانان د هر ټبر تر دې لا زیات دي ټول په ننګه د زرین یو هیواد یو موږ ټول ستا پاچاهي باندې آباد یو د ساکانو ټول اووه واړه ټبره د هیرمند اوبو په ننګه ټول ولاړ یو خو د سلو زنځیري پیلانو جنګ ته څه چاره تر دې لښکر پورته پکار ده د اسونو او پیلانو سره نسی د پیلانو مرګ د کک د ګرز گزار دی بې له ککه دا جګړه ګټلی نسو د هیرمن پر اوبو بند ژغورلی نسو سل پیلان دې را روان چې بند ویجاړ کړي زموږ لښکر تر پښو لاندې را لتاړ د پیلانو جنګ ته کک پهلوان بویه چې هر ګروز یې زنځیري پیل را گزار کړي لوی لښکر د اشکانیانو تار په تار کړي زموږ تربور هغه ویاړلی سالار کک دی په ځوانۍ د غره په شان مغرور او هسک دی د همان وینا ته ځیر و د زرینې په سرو شونډو څه خوږه مسکا خوره سوه په پوښتنه یې همان ته مخ ور واړو ستا تدبیر لکه باران پر تږې مځکه ستا وینا لکه درمان د زخمي زړه ده وایه چیرې به پیدا ستر پهلوان کړو د هیرمن په ننګ بې څنګه را روان کړو د پیلانو د جګړې بله لار نسته بې له دې چې د کک ګرز ته یې حیران کړو یې همانه د هما د ټبر مشره کک کهزاد چې ستا تربور دی چرته اوسي چې جرګه ورته مشران د ساکستان کړو چې یو لوی جنګ ته یې له ځان سره روان کړو همان سر د درناوي په دود راکوز کړ ویل زموږ د ملکې عمر دی اوږد وي د فرا له کلا لرې یو هسک غر دی د دې غره لمن کې اوسې کک ویاړلی یوه لویه شاهانه کلا یې جوړه پکې ناست دی په غرور زموږ ښاغلی خو کوم پټ غم یې په زړه دی لګېدلی لکه غشي تیر و بیر ورنوتلی کک زخمي دی کک غمجن دی کک ویرمن دی غم خفګان د کک تر ټولو لوی دښمن دی څوک په راز د کک د زړه هیڅ خبر نسول شپه ورځ ناست په دربار کې وي یوازې د هما ډک ډک خمونه ورته ایښي له ښایسته سترګو یې اوښکې وي روانې خلک وایي دې خبرې یې پریشانې بې له خپلو خادمانو او یارانو نور یې څوک خلوت دربار ته تللی نسي ترې ویریږي څوک یې حال پوښتلی نسي بس یوازې په دې راز مور پوهیږي مور د زوی د زړه په حال باندې خبریږي مور یې هلته د فرا کلا کې اوسي کله کله کک زرین تخت ور روان کړي خپله مور خپلې کلا ته میلمنه کړي په اعزاز خپل دربار ته ور وبولي په خلوت کې راز و نیاز ورسره وکړي سر د مور پر زنګون کښیږدي او غم هیر کړي زړه آرامه د واړه ماشوم په څیر کړي د زرینې سترګې ډکې سوې له هیلو په کتلو کې ځل د رڼا وسو د لاسونو په پړکای ټول آرام کړل ټول مشران یو یو تیر کړل نه نظره بیا یې وګنډلې سترګې په ډیوو کې غږ یې پورته سو د هیلو په څپو کې کک به خامخا راځي دغې جګړې ته ملا تړلې د پیلانو هنګامې ته
د سالار کک په وجود کې ساکي وینه هم څپانده د هیرمند ویاړلې وینه کک به خامخا راځي زما باور دی د فراه خواته مې حکم د سفر دی